زما شعرونه د ولس د محرومو کیسه ده او د دې لمبه لمبه حالاتو د لمبو کیسه ده او د کم مین د بېوسۍ په داستان وجاړمه په غم لړلې د آدم او د درخو کیسه ده او څه د بېوسو بېوسي څه د زردارو مزې د تراړو شونډو او د شوخو اننګو کیسه ده او ما د قلم په څوکه جبر د جابر غندلې ما بیان کړی د خوارانو د سړکو کیسه ده او سراج پریخي د سرو شونډو سرو لبانو کیسې د لوږو تندو دا کیسه ده اورېدو کیسه مننه جی او څو قطعې در سره شریکومه چې ناز صاحب چې ته مې یار نه شوې ټول کلی مې دشمن شو ته مې یار نه شوې ټول کلی مې دشمن شو عجیبه غوندې عمل لا سره وشو او د ټول عمر کړاوونه مې سینې وړل او د شیطان په شانې چل لا سره وشو او نورې به درته ووایم خیر دی ته مې یار نه شوې ټول کلی مې دشمن شو عجیبه غوندې عمل لا سره وشو او د ټول عمر کړاوونه مې سینې وړل د شیطان په شانې چل لا سره وشو او ستا د نازونو اداګانو لوګې ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به ستا د نازونو اداګانو لوګې او ستا د نرۍ نرۍ خندا به وشم د ژوند نه ځکه مزې اخلمه چې زه څه شوتل نه یم چې بیا به او چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي ګرانه زه به د څړو په څوکو درشم ګرانه دا دې تا ته ډالۍ چې زما راتلو ته دومره خوشحالېږي ګرانه زه به د چړو په څوکو درشم او ته چې ما پخلا کوې څومره مزه کړي کله کله درنه ځکه مرور شم او بیا چې نه یم نازونه به دې څوک وړي په وړو خبرو مه مرورېږه او د زړه ورته مینه لټ شته نو کوټه شته بې تپوسه زه راځه پکې اوسېږه او څه خطې نورې چې حسد لمبه کړي راکړي یو عمر له د نورو په سپارلو سوځو او موږ خپل غمونه دومره نه سیزي څومره چې د بل په خوشحالو سوځو او چېرته رور د خور د لاسه قتل نه شو خو بس خویان دې د غیرت په نوم قتلېږي او په جاهله پسمانده معاشره کې اوبه زیزي په کمزوري ځای ماتي او اوس به سره څه دغه شریکمه چې د تپوس په نوم زما سره یو نظم دی زما په خپله ډېر خوښ دی هغه در سره شریکومه چې مړ شمه نه ته به مې کمی محسوسوي رښتیا وایه چې ما به کله کله یادوي آواز ته به دې څوک په انتظار وي د پایلو بنګړي به دې په نیچو کې بیا چاته شړنګوي او دروغ به راته نه وایې رښتیا رښتیا به وایې چې نه یم جانانه بیا به سترګې توروي او په مینه دې شک نه کوم چې څو پورې ژوندی یم زما د مرګ نه پس به مې په زړه کې ګرځوي او چې کله ستا سراج د دې پاني دنیا نه لاړ شي نو ته به پکې څنګه د ژوند شپې سبا کوي دا یو کلام دی چې سان دې به سندري شي خو وخت به پکې لګي سان دې به سندري شي خو وخت به پکې لګي او پاکې به خبرې شي خو وخت به پکې لګي او ختم به دوران د ظلم جبر شي رڼا به شي لوړې به جوړې شي خو وخت به پکې لګي او بیا به دا کنډر کنډر وطن باغ د ګلونو شي هر خوا به اختري شي خو وخت به پکې لګي او دا د تور نظام تور زناور به په قابو کې شي ماتې به یې ښکلي شي خو وخت به پکې لګي او دلته به د امن مرغۍ والوځي راوالوځي لوی به وزري شي خو وخت به پکې لګي او نه به وي سراج خو اخترونه او میلې به وي ورکې به دا یاري شي
خو وخت به پکې لګي. قد غزل قامت غزل سینا غزل او هار غزل رنگ غزل غرور غزل اقرار غزل انکار غزل وقت پیغل توب ځواني غزل شوخ سنگار غزل زړه غزل درزه